بسم الله الرحمن الرحیم و به نستعین. ځینې کسان رزق تنگی یا تنگ دسته شکایت کی، مثلا کار اوسې ښه نه ځي یا مزدورۍ نه ورته میلویږي یا محنت کوي، بهرحال برکات نه وي، مشکلاتو سره روبرو وي. هغوی ځنه عمل کولی اراده وي، څه کوم یو عمل سړی وکړي. چې اوس قرآن زده وي، یو بهترین عمل دا خیال شوی دی چې هر لمانځه نه بعد دا کومه آیات زه تخیم 114 نمبر آیات سوره مایده، هر لمانځه نه بعد 7 وارې تلاوت شي. یعنی سبع لمانځه نه بعد سوره مایده 114 نمبر آیات انسان 7 وارې تلاوت کی. ظهر، عصر، ماښام، ماسخوتن لمانځه نه بعد 7 وارې دغې آیې تلاوت په باره کې ویلي شوي دي چې مجرب عمل دی او دې ذریعې سره رزق کې وسعت و برکات راځي، رزق زیاتیږي، فراواني ورکې راځي. اللهم ربنا انزل علينا مائدة من السماء تكون لنا عيدا لأولنا وآخرنا وآية منك وارزقنا وأنت خير الرازقين. دغې آیې ورد مؤثر دی، خو هغسې کسانو دپاره چې هغه محنت کوي، کوشش کوي، تلاش کوي، نه څه محنت و کوشش نه کوي، صرف قرآن آیې ته کیني. هغه نه علاوه دا ویلي شوي دي چې کوم کس سوره فاتحه الحمد سوره د هرې میاشتې اول کې شپې یا 1000 وارې وایي، دا یا رزق دپاره بهترین عمل دی. و یو سوره طلاق 2-3 نمبر آیات، ومن یتق الله یجعل له مخرجا ویرزقه من حیث لا یحتسب ومن یتوکل علی الله فهو حسبه ان الله بالغ امره قد جعل الله لكل شیء قدرا. دا آیاتونه چې کوم دي دوه څه خیلي شوي دي، دې په باره کې یا ویلي شوي دي چې دي 21 مرتبه تلاوت روزانه مؤثر دی رزق فراوانۍ دپاره. زه کوشش وکړئ رزق کې فراوانۍ په کار د انسان خدای سره توسل و تمسک وکړي او خپل محنت وکړي. هغه فرضی کې از تو حرکت از خدا برکت. انسان څه خپله طرفه محنت و زحمت کوي، خدای بیا وکړي برکت شي چې خدای سره تمسک و توسل وي. والسلام علیکم ورحمة الله وبرکاته.